نو په ګلمه کری باندې غلرال نو فلی په تاسو په نو بیا متری وی چې جوړی مردان را بدل شو نه یو نو موبایل کرال ول دړ جوړ کړي نو سړي تل نامه او تو پاک ور تارو ویل ولې یو کړي ول خان غلو ویل ودی نه وشتل ول خان چې لوم بیټه نو کو نو ګلمه راو وتا د کاخپل کړي راو وتا ډز جوړ کړي هغه تړدار تر نه دې شو نو بیا ول خان چې دا دویم ډز به کو نیمه کو نو راو وتا نو تړدار تر نور نه دې شو نو بیا ول خان چې دا دریم ډز مې کو ول ګلمه ټول راو وتا هغه سړې کوم لختي کې سړې خې خراب نوم دے بس ما یو مشر په کې ویل د کلی نوم چې کوم دی نن نه پاس شیر آباد شو اوس د شیر آباد دی بالکل ستا ولې د کلی نوم شیر آباد شو که سبا دې د کلی نوم چې واغستو لږ زر روپې به جره لی تړې و تړلا مو چې سار دې اوسړي کلی مخو کې دا یو نمبر لوي زما د شیر آباد خو دی That's a video from my job.